سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير بیگانی درس کی ددی خبر وضاحت اوشو چی دمکی دم مشرکان عبادتونا اغا خود ساختو او د خپل مرزای مطابق او خرچ هم د دې د پاراو چې خلق د الله د لارې نه منکی او اوسم من ندی فسینفقونها د خدای د لارې بندش کې او د قران په مخالفت کې د مختلف قسمه منسوبي استعمالي مال خرچ کوي ثم تكون عليهم حسره خدا مال دب په دای باندې وبالي ثم یغلبون کمزوری بکڑیشی کافر اللہ تعالی ضرور کینا خو ان کنتم مؤمنین کچری منگو تاسو دی ایمان خاوندان شلو چکم ایمان اللہ تعالی تا مطلوب دے نو بیا با اللہ تبارک و تعالی مددن و نصرتن کئی او وی فرمائل چی پا دنیا کی با ام دیتا سزاگانی ملاوی گی فیجعلہو فی جہنم جہنم ام اللہ تعالی کافرانو لتیار کردے مسلمانان د خپل کمزورو د وجه نبا تطهیرن د پاره د ستر کولو جهنم تزي خو خدای پاک تی مونږ او تاسو جهنم کې نه ستر کوي د دې قران په برکت سره دی الله تعالی زمونږ او تاسو د دې زړونو صفای راولي او کافر
دی با جهنم تزیخو تازیبن دا عذاب دا پارا او چې سمرا اللہ عذاب ورکی دمرا بے غصہ زیاتی گی اولائک هم الخاسرون کامل تاوان والا دادی د مسلمان سزا بدا سی لکپلار چیزوی لخت را چای یا مور یو بچه تکی نو د مور یا د پلار یا د استاز د زرن اللہ خبر دی دشمنی پا بنیاد د غصی پا بنیاد دا سی غصا چه دے د ناست ولاری نو باسی نمور دی تا تیاری گی نپلار خوچون که ادبن دا ادب دا پارخ پل بچه چه دا درست و جون خسته شی دے پاک و ستره شی نو اللہ تعالی که مسلمانان جهنم تبوزی نو تطهیرن پاکی بے خدای پاک تی منگا اتا سو داغی نمخ کی پاک و ستره کی نو اس دینے کی قل للذین کفروا ان ینتهوا سرا دا اللہ عجیب منہ دا پیغمبر توی دا کافران میں سو دا سیندہ چگنے دائی میں ازلی و بنیادی دشمنان دی کچری دا کافران منش والدخ پل کفرنا نو دیتا ہم گناونا بخم حدیث کی جناب رسول پاک علیہ السلام فرمائل الاسلام یهدم ما کان قبلا اسلام دمر لوی دولت تے کہ یو کافر مسلمان شو نو دتا ہر سو بخلی شو کافر پدوا کس با دے یو کافر حربی دے کافر حربی غیت ویلے کی گی چپا کفرستان کے پاتی کی گی او دے اسلام راڑو نو دت حقوق اللہ او حقوق العباد دوارو بخلشول یو کافر ذمی دے یو سڑے دبل دے نراغے پاکستان تا او دا شرعی مسئلہ ام دا او قانونی ام دا چھ دا دا تحفظ با کئی خیال بے ساتی شریعت اسلام دا نوئی چھ بستا ملک تا یو کافر راغے نو تتین اڈازو باسا دا نا شریعت وئی او نا قانون وئی ذمی دی تا ویلے کی گی چھ حکومت تا با ٹیکس ور کئی او دا هاگا ٹیکس پا بدلکی با حکومت دل تحفظ ورکی دیتا کافری ذمی ویلے کی دے مسلمانانو کے پاتے کی دا مسلمانانو نمتاثر شو اللہ دیو کی چیزو منگا استاسو دلینے کو آمالو نخلق متاثر کی گی او کنا مثال تور سرمون نہ خلق بدزن شول نو دایات ساتئی دا غی پاغ گمراہی کے کفر کے با زمون گی سی الحمدللہ دیر خلق مسلمانان اس کافران مسلمانان کی گی کفر کے تنگ دی دا حضرت الیاس رحمہ اللہ دا مشن دے یو محنت خدا ترس سڑے ہو بیا دا غن رستو دا غزوی یوسف کاندلوی رحمہ اللہ دوم دی اندوستانو لکسم چیلیاس رحمہ اللہ یو دیر لوی محنت نو دا غا محنت سمراو نتیجہ دادا چی مسلمانان دا کافران اسلام کے داخلی گی خوچی دا مسلمانانو نمتاثر شی دا دیو جنا کل کل دا سیو شی چی او کافر دا مسلمان دا کڑوڑو نبدزن شی
نو پخپل کفر بانی سخشی د دی وجنا الله تبارک و تعالی دی منگا و تاسو د دغی بنیاد نگر دی نو کافر زمی تباہ حقوق اللہ معاف کی حقوق العباد بورتن معاف کی وجہ دادا چی دے دار الاسلام تراغلے دے پاکستان تا نو چی زمی دے نو خلق سر بے معاملاتی چان بے کرزا غستی چا سر بے بلس معاملی حقوق العباد اسلام سرا کافر زمی تا نماف کی ہم دک کا وجہ دا دیکی شک نشتے دا دین دا کارون ٹول دا عظمت تی یو سڑے لے مثال تو سر مخ کے نا مسلمان دے خو گمراہ ہو گمراہ دا سی چی منزی نکو گمراہ دا سی چی دا خدای کتاب نراغستو گمراہ دا سی چه ده خلق و ده حقوق و خیال نساتو نو اللہ پلوی فضلو کو عالم سرخشو پیر سیب سرخشو تبلیغ سرخشو نور دا سچرتا نیکانو مجلسونو وغی سرخشو خو پا دی مسئلہ بانی بزان پویول غاڑی پا دی سرا حقوق اللہ و حقوق العباد نو حقوق اللہ معاف کیگی خوچ کم حقونا دا سی چی اغا توبی سر معاف کیگی لکے او سڑی شراب سکلی لی او خدای تو جڑی دو چی خدای دا خو ما مخالفت کرے رے شراب ناروا دی خدای ما تے او بخی دب ہوتا خدای معاف کی مثال طور سر زنا تے نشوی دا خدای نیم پوشوی شیطان او نفس پا مخکڑو خدای تجاڑی او خدای نا غواڑی نو خدای بے معاف کی حقوق اللہ او حقوق اللہ کی مثال تو سر منزونتی کدا چوی لی روجی خوڑ لی لی زکاة پا موسم کے زکاة نرے ور کڑے ادے خدای تا پاسے دلے دے خدای تجاڑی دا منزون برا تا بخی ادا روجی برا تبخی نو کدے جاڑی امو اس طریقہ شریعت خولی دا چیزا لگیا یا منزون را گرزوا یو مصر منز او دکرنگی جی کم دینو دا کزا وقتو ندی پا آغی کی دا منزون را گرزوا او طریقہ کار خولی دی روجی دگرنگی نور چکم سیزونا حقوق اللہ دی لیکن پا مافی سرا نماف کی گی تو بھی سرا نماف کی گی نو دا اغیب سڑے قضا کئی ہم دک وجہ دا بابو قضاء الفوائد حدیثوں کی او کتابونوں کی مستقل باب دے دا بنوائے چی بس اللہ تعالی غفور الرحیم دے دور دا نریغ البیلے نچاڑائی ما سر یو کسو جیاز کے بلکہ دو کسانو خمو تشر رہے نو پا سڈ بانی منزونا اکڑو نو ما مسئلہ بانی پو اکڑو نو ما تے وے خدای دور چیڑ چاڑ چا سرا نہ کئی وی خدای وے دور چیڑ چاڑ چا سرا نہ کئی اسی سوچ پکار دے تچے بل داخلے بے نمبر نچکے دے ڈاکٹر سکلر چے او اغید پارت سمرا یو قانون دا تخکاری ہو دا خدای قانون دا تا اسے گب چپ دے ہو خدایا کا قبلے نو قبولی کیا کنینو موقع ہو ستاخ و خددی بانے انسان نقلہ سی گی نو کافر زمی تو ہم حقوق العباد دا نماف کی گی البتہ حقوق اللہ ورطا ماف کی گی نو دیکی شک نشتے خقیدل پکار دی او خدای پاک سچا سرسو خقی نو دا دیر آخا خبر دا خدای دیر دی خقیدلو نپس دا نوائی چه بس لکد اسلام گنکی چه مخ کس شوی دی اغا شوی دی ایر تیر باقی روزگار ناغ اخپل کاتب را گنڈی نو اللہ تبارک و تعالی پیغمبر علیہ السلام تو فرمائے القل او آیا پیغمبر للذین کفرو حغ تنانو تا چه کم کافران دی اینتو کچر دید دی کفر نمنشول یغفر لهم
نو دیتا با بخن اکڑی شی خو یو کافران دو مرکز اسلام یعنی دا مکی او دا مدینة المنوری دا غی بارک دو خبری دی یا خوبا کچری مثال تور سرا آلتا یو کافرون یا خوب اسلام رانو ایا بے کل او وطن پر خود لکا یهودو تے دا ویلو چی تاسو بکل او وطن پر گدی جنابی رسول پاک علیہ السلام ارمان خکارا کو اخرج الیهودا من جزیرت العرب دا دا عربو جزیره مرکز دے دا دغدائی نبا یهودو او دارنگی جی کم دنو دا ناکار خلق کافران دا اوبا سی حضرت عمر سے پدے بانی عمل کرے رے اگا یهودی دا غدائی نو باسلی دی نو دا غی دا پار بل گنجائش نشتے البتا دا عجم غیر مسلم دا پارا دا غی دا پار دا قانون ماتاسو تا ہوئی قل او اے پیغمبر للذین کفرو کافرانو قل للذین او آیا للذین کفرو پا بارد آغا کسانو کے جکم کافران دی کہ اس دیو کمخ کیوں این انتہو یغفر لهم کدی منش والعلہ بورت بخنو کی بخن باوکڑی شدیتا ننم کا امریکی توبو باسلد اخپل کفرنا او کفری طاقتنو دی ہندوستان کافرانو توبو باسل یغفر لهم دا ہر سب ہوتا اللہ تبارک و تعالی معاف کی سمرلو گزارا شریعت اسلام کڑی را چی ہر سب کفر و شرک درت مفکوم خطوبو باسی ما قد سلف چیس شوی دی غشوی دی قد سلف او خپل مخ کی جون برابرول دی و این یعودو فقد مضوت سنت الاولین او بیو فرمائل کدی دوبارہ از می خوک مسلمانانو بانی لکه څنګه چې جنگ بدر کې از می خوک او غرور او تکبر ولا الله مات کو نو کدی دوبارہ او دکو فقد مذت سنت الاولین نو د مخکینو خلقو طریقه تیر شوی دا چې کله پدای کی د دې قوانینو خیالی چې اغا سیزونه مخکې ذکر شول خیانت نی تقوانی او دارنگی دا امیر او دا جرنیل خبر منلی نو بیا با اللہ تبارک و تعالی دا دی مدد کئی وقاتلوهم حتی لا تکون فتنہ وی فرمائل قاتلوهم دے کافرانو سر بجنگی گئی تردی چی فتنہ و شرک پاتے نشی فتنے نا مراد شرک و کفر دے ترسو پوری چی کفر و شرک تے نو د اسلام او د کفر با جگڑی دا سکی دی نشی چی مثال تور سر کفر زان لکی نی او اسلام زان لکی نی زکا الکفر ملت واحدا کفر یو ملت تی ٹول یو موٹے چوی دی او مسلمانان پا خپل مینس کی تقسیم دی سوک سیاسی اعتبار سر تقسیم شول نو پا یو بلبانی نو سوک مذہبی اعتبار سر تقسیم شول فرقہ واریت پکر آگے او دارنگی ٹول تقسیم شل قوتون تقسیم دی اللہ تعالیٰ دی منگو تاسو ٹولیوں کی نو بے فرمائل وقاتلوهم حتی لا تکون فتنہ دے کافرانو سر بجنگی گئی ترسو پوری چی فتنوی چی کل فتنہ ختم شوا شرک و کفر ختم شو ویکون الدین کلہو للہ او ٹول دین دا اللہ شو ہر رائے کہ اللہ اللہ ویل شروع چول کافر کفر خپل پرے خودو نو بیا با پارام کے نہیں یکون الدین کلو للہ دا دین دا معلوم شوا چی دا مسلمانانو جگڑا دا کافرانو سر منک دا پارا بنی دا مسلمانانو جگڑا با دا کافرانو سر دا غنیمتونو دا پارنی دا مسلمانانو جگڑا با دا کافرانو سر دا تمغی دا اسحلولو دا پارنی بلکہ دا دی دا پارا بھئی چی دا خدای دا دین بول بالا چی او دا خدای دین عام چی دک کا مقصد دے دے دی آیات یکون الدین کلہو للہ فا این انتہو یا دا فتنے نا مراد چونکہ یو آیات دا بل آیات تفسیر کئی
انما اموالکم و اولادکم فتنہ. دی اولاد تیم فتنہ ویلی دا او مال تهم اللہ تعالی فتنہ ویلی دا زکا دا اولاد دا وجه نسڑے عرص عرص کئی خواہ خوئی چی دا اولاد میں خشی دا دی وجه نا اللہ تبارک و تعالی فرمائل دا اولاد دا وجه نبا عرص عرص نکی او دکرنگی دا مال دا زیادولو دا پارا انسان عرص عرص کئی دے کافر کی گیوں دے دا خپل ایمانوں پریگ دی او دارنگی دا دا کفر دا پارا جکم دنو بنیاد دے او دا اولاد صدیقی او ناکار صفت پیدا کی. الولد مبخلت مجبنا اولاد صدیقی بخل پیدا کی دا اولاد نمخ کی صدیقی بخل نی بیاد کی بخل پیدا شی وی دا زوی میرا رسیدن دے نو دا دا کوئی دن دا تعلیم دے کوئی دن دا وعدے دے الان کی شریعت اسلام دا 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 تربیت حکم کرے رے او تربیت دا سینا چھ مثال طور سرا 14 سال پوری حدیث کے باقاعدہ اگلی دی دا قیامت پر ازبانی اللہ تعالیٰ با مور و پلار رو گوڑی جوڑائی چھ تاسو بچی لس تعلیم ور کرے رے سلی ور تخولی دی چھ ندائی بیان ووری نو بیا با ول بچی رو گوڑی الکان و جنکائی دا غین با تپوسو کی شرح السنہ کی دا حدیث دے دا حدیث یو کتاب دے پائے کی دا حدیث دے بیا بول بچیان نو گوڑی چھ تاسو دی تاسو تا دی مورو پلار ستر بھی اندر کڑے رے گویا کہ دا مورو پلار نبو ابیا با دی بچیانو توائی بیا بول مور پلار نو گوڑی چھ ستاسو دی بچیانو حقوق ادا کری دی او کن دی ادا کری نو گویا که ده جانبینو نبکاری اولاد نبا نغافل اکی گی دیر ناکار مور ده آغا و دیر ناکار پلار ده چی ده زوین خبر نی چی ده شپی چرتو ادرازی چرتو چرت لار چا سر لار کم ده که ناستو ده گوری ناکار مور ده ادا ناکار پلار ده ادا ناکار رور ده ده با تا پوسکی ده خپل کچر دیر لویا ناکار وقت راغلے دے خراب وقت دے دی وجہ نا تربیت دیر بنیادی رے او تربیت دا صرف دی نا نا چے دے لویش تربیت گورا چے کل ماشوم پا گیڑا بانے دے نو زنانا دے ناکارا پروگرامونا نگوری گمراہے او بیدینے تا دی نکینی دے گمراہے او دے بیدینے اثرات دب دے دے انسان پا دے گیڑا بانے کی گی آجے پا گیڑا بانے اثرات کی گی نو اگا بچی بانے کی گی آجے کل خدا پاک بچے در کو نو دے بچی کی دو سرا کچری مثال طور سرا خپلا آزان در دی او اقامت در دی نو خپلا ورتا آزان اقامتو کا او کا آزان اقامت ندر دی نو استاز بوزد محلی امام سے نیک صالح سلیمانی آزانوں کا اقامتوں کا در تربیت زمانہ شوا بیا او بیا بوٹی چی والا ورکے نو دانا چی چا والا بوٹی ورکنا دا دیگورے ناکار آثارات تی حسن بصری دا یولوی عالم تیر شوے دے 22 ہجری کے پیدا شوے دے 110 کی وفات شوے دے گویا که ده صحابو سر ده ملاقات شوه ده ده نمور بی بی ام سلمہ رضی اللہ عنہ پای ورکڑو ده ده آغا علان که ده ده یو وینزی زوی ہو نو ده وینزی زوی سی خو لیکن ده ده پایو دمرلوی برکتو چه حضرت انس رضی اللہ عنہ بر ده متعلق وی ده حضرت حسن بصری تا سو بوری ده اعتماد تا چه صحابی لگی ده تابعی ایت دا تابعی بانے اعتماد کئی نو حضرت انس سے با پخپل تقریرونو کے وی چھ پکم دائی کی حسن بصری موجودی آل تکی دا بل چانا دا مسئلی دا تپوس ضرورت نشتے دا حضرت انس رضی اللہ عنو پا حسن بصری بانے اعتمادو شیخ الحدیث زکریہ شیخ الحدیث
ډاکټر سید شیر علی شان مدنی رحمه الله پدمانی او تفسیر لیکل دی تفسیری حسن بصری دا یو دومره لوی سړی وو نو دا د وینځي زوی وو ام سلمہ رضی اللہ عنہ دی دل پای ورکړو دا غپیو دا اثرات او برکاتو چې دنا الله تبارک و تعالی یو ډیر لوی سړی جوړ کو نو دا سینه د چې مثال پر سره سو کرالل اپ کم لاس پانی منځ کړه له او کنه له کړه ابس بوټی ول ورکی او دارنګی چې کم دینو پیو ته اچي دا یو خطری کدا دا ختم شوا مخکې مخلقو د خپل بچی له بده بنی زنانه پای ورکړو اغا سرات پا اللہ تبارک و تعالی منتقل کرو او دا دستور دا عربو دا رو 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 دی نوی دور سر ختم شو بار صورت نو خپل بچی تربیت بکئی نو پیغمبر علیہ السلام یو روایت کے او فرمائل چی او سڑے دے پا بچو بانے گڑے پیرزونے کئی نو یو پیرزون دے پیدا کئی چی ادب دے و تخئی او بے او فرمائل چې کم یو مور او پلار خپل بچی ته ادب خی بچے مشر سره ملاویږي نو څنګه به ملاویږي ا د مشرانو محفل او مجلس کې ناس دی نو څنګه به کینی اج کم دنو سبا کې دیتا آداب ویل کیږي پیغمبر علی سلام او فرمایل چې کم مور او کم پلار بچی سره خواري کوي ادب وته خی دتا په یو ادب باندې د یو سوا د غلی ثواب ملاویږي یو سوا سوره د درینیم سیرا گویا کې چې د درینیم سیرا غلا او د غنم د خیراتی ورکړو بچی ته یو ادب خو د نن بچې دې سوال بړې ډیر لوی نو کچره ادب دی ورتنی خو نه او دارنګ دې دې تربیت ته ولې نه کړي نو دې بنا سوګر دی ار دې ټول سزا به الله تعالی مور او پلار لا ورګي د دې وجنه فتنه ناکار اولاد فتنه ری ناکار مال فتنه ری لکه د مشرکانو مال ناکارو فليصد عن سبيل الله د خلقو خلق به د خدای د لارې نه پېمنه کو ادید پر به خرج کو چې د پیغمبر مغلوب جي اصحاب مغلوب جي الله تعالی فرمایل يكون الدين كله لله فَإِنْ انْتَهَوْا او کچری دا کافران منشول د خپل کفر نا نو فإن الله بما يعملون بصير الله ارسوینی ګوري وإن تولوا او کدی صحابه ور تدین پیش کئ مسلمانان ور تدین خی ادی مخړی فعلموا ان الله مولاکم نو مسلمانانو تو ایستا سم ملګری دی عظیم نعم المولا و نعم النصير الله وی زخم مددگارم اخو دوست مولا دوست تویلے کی گی نصویر مددگار تویلے کی گی یو دعا دا دیر و کارونو دا پارا دا حزبن اللہ نعم المولا و نعم النصویر دوائی دا هر یو کار دا پارا خوا حزبن اللہ کافی دے اللہ تعالی منگ دا پارا نعم المولا ډیر خدوسته ډیر خمددگار دی نو چې کلا ګن کسانی وای مین دی راوړی ټول او پلار زامن ټول نو حزبن الله وای حزبن الله نعم المولا و نعم النصير او کنا یو سړی ځان لا وای ګاډی کې ناشته یا ځان لا وَإِنُ حَزْبِيَ اللَّهُ دا واحد سے غدا بیادا حَزْبِيَ اللَّهُ کافی دے ما دا پارا نعم المولا و نعم النصیر دا بہت سر بیوم یو دے کی خود جمع دا پارا حزبنا او دا واحد دا پارا که زنانی او که ناری نی حَزْبِيَ اللَّهُ دی وئی دیر لوی کارون و سر اللہ تعالی سبئی چی چھا دا پارا اللہ تعالی کافی شنو هغه ته چا ضرورت شو د دې وجه نه دا په شوق سره ویل امون یو ورځ دوه ورځې وظیفه وکړو کارو نه شي خو یره نه کیږي کار ا د ډاکټر د وای ټول عمر استعمالو ټول عمر ګور استعمالو وای خدای به مینن خکی ا خدای به مینن خکی ا کدی سره خنه شلم نو دی بل سره به خشم ا وظیفه یو ورځ وکړو وای یره کارو نه شنو
نعم المولى ونعم النصير الله دې وګوري چې دې دا وظیفه صرف خکې دول کوي او کدمانو ما سي مقلي نو دا کله کله انسان باندې دا کار ولا نه برابرې وي پرېد چې دې دا خلل اندې د ما پدینوم باندې زکه مولا نعم النصير الله تعالی دې نو وی فرمایل قل وایا پیغمبرا للذین کفروا پبردا غتنانو کی چې کافران دي پیغمبر دا فتوا ورک کافرانو بارکی اغه دا د ایانتو کدا کافران منشول توبه وما سل د کفرنا یغفر لهم نوب بخل شی دی تټول کفر چرکو هاغه کفر شرک قد سلفا چکه می مخکی کړه آئنده د پاره به خیال کئ و یعود او کدا کافران دوباره را واپس ول د جګړې پنیت باندې فقد مزت نو پتا کی سرا تیر شویدا طریقه د مخکی نو خلقو دئ د خپل اغه مخکی نه طریقې ته ګوري بیا به سرا غچل کیږي وقاتلوهم مسلمانانو جګړو کئ دي کافرانو سرا چې دای دم کی در کی تاسو دم کی ور کوي او کا غی خپل زور خین مسلمانانو تاسو زور کوي زکه بوز دل او دل سړی نه خدای نه دی خوخ وقاتلوهم جنگی گئی دی کافرانو سره حتا تر دی پوری لا تکون فتنه چې پاتې نشي شرک او کفر و یکون الدین او شدین كله طول د الله را پارا فإن انتهوا كذا كافران منشول د خپل کفرنا فإن الله يقينا الله تعالى بما پاغ سبانی یعملون چې دا کافران کای بصیر الله ګوري ویني چې دوک کای او قسم شوی دی و ان تولوا او کدی مخواړو د مسلمانانو د دعوتنا د مسلمانانو د واز او نصیحت نن فالمو یقین کوي مسلمانانو ان الله یقینا الله استاسو مددگار دی ان الله مولاکم یقینا الله استاسو دوست دی د هیڅ دوست ضرورت نشته نعم المولا ډیر ښه دوست دی و نعم النصیر ډیر ښه مددگار دی مددونه د الله نه غواړئ نصرتونه د الله نه غواړئ دوستی دا اللہ حاصل کئی نو انسان دے کناری ندی کزنا ندی کامیاب بئی یو تنوائی دی خدای سمرہ بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر نصیب کی خدای سمرہ قرضداران دی اللہ قرضو بوجھن پہ آسان کے ادائے گئے توفیق ور کی خدای سمرہ پریشان حال لی خدای پریشان ختم کی خدای سمرہ چاہتا ذہنی پریشانی دی چاہتا بدنی امراض دی خدایا تا تا معلوم دی خدایا کناری ندی کزنان دی بدنی امراض ختم کی پریشانہ مشکلاتی حل کی خدایا دا چا پخپل مینس کے نفرتی مینا محبت نی خدایا دا نفرت پا مین محبت سر بدل کی خدایا زمونون یومل تا صفا و سترا کی خدایا دا یومل دا پارا دا خلوص جذبات زمون پیدا کی خدای دې یو بل د پاره د خلوص جذبات زمون پیدا کړي خدای دې گمراه او دې بيدینه نه ناسته ولاړې نه موږ بچ کړي خدای زمون د نسلونو حفاظت وکړي خدای دې چا اولاد نه فرمانی خدای دې اطاعت گزار فرمان بردار کړي بی اولاد ته دعا وکړي چې خدای پاک نیک صالح اولاد ولور کړي خدای دې چا نارینه اولاد نی ته ول نارینه اولاد ور کړي زنانه اولاد نی ته ول زنانه ور کړي خدایا سمرہ مردگان دے اسلام چی دی قبرونے دے جنت تا باغچونا باغچا کی منجون دی خپل زان تا متوجہ کی خدایا کز منجون غواری او کن غواری خدایا منگ پا زور بانے خپل زان تا ادرے خدایا منگ خپل زان تا متوجہ کی خدایا دے کتاب سرمینا محبت زمون نصیب کی دے جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سرمینا محبت زمون نصیب کی خدایا من نخپل توجه مکټ کې خدایا کتا من نخپل توجه دیو لحظه او یو غړای د پاره مکټ کړه خدایا من به تباشو قبولونه باندې نفس او شیطان ته خدایا من ما حواله کې خدایا زمون مدد وکي خدایا زمون نصرت وکي خدایا ته من لا کافی خدوس خمددګاری خدایا کوم ټیم کې ته زمون نه ساخلی
دا عظیم کلمه په جبابانی جاری لري، لا اله الا الله محمد رسول الله.